السلام علیکم ډیر سټوډنټ، امید دې تاسو ټول بروغ جوړ یې. زمانو موسی قاسم دې د ټول نمخ کې تاسو ته په خپل چینل کې هرکلی وایم. نننۍ ویډیو کې به مونږ د فور برانچ کوم دویم پارت ته ډاینسی پلان د هغې حوالې سره خبرې کوو. ډاینسی پلان کې چې پردر کوم درې پارټس دي، تلمس، هایپوتلمس، ایپیتلمس، د هغې چې کوم سټرکچر دی، لوکیشن دی، فنکشن دی د هغې حوالې سره، او دې سره سره زموږ سره چې کوم د برین دویم پارټ دی میډ برین، هغې حوالې سره به مو انشاءالله ډیټیل سره خبرې کوو. کوم ځای کې ایم سی کیوز وي ایم سی کیوز به هایلایټ کوو، او نیمونیک کیوز به کوو انشاءالله چې تاسو ته یادولو کې اسانه شي. تاسو ټول ته پته ده چې زموږ سره سینټرل نروس سیسټم په دوه پارټ باندې مشتمل دی. یو برین دی، بل مو سره سپاینل کارډ دی. کله چې امبریو فورت ویک ته ورسی نو دغه دوران کې د امبریو برین چې کوم دی په تری میجر پارټس باندې مشتمل وي، او دې تری میجر پارټس د پرایمری ویجیکل ویلې کېږي چې پای کې زموږ سره فور برین، میډ برین اینڈ ہائی اینڈ برین شامل دی. فور برین تا پروزین سے پلان ہم ویلے کی گی، میڈ برین تا میزین سے پلان ہم ویلے کی گی، او ہائی اینڈ برین تا رومبین سے پلان ہم ویلے کی گی. کلا چھ ایمبریو پیپ فیک تا ورسی نو دغ دوران کی دا تری پرائمری ویزیکل پر در ڈیوائیڈ شی، او پانچ سیکنڈری ویزیکل تری جوڑ شی. نو پائے کی زمون سرا فور برین چکم دے دو مزید پارٹس تا ڈیوائیڈ شی، چیو تا ٹیلن سے پلان ویلے کی گی، بلتا ڈائن سے پلان ویلے کی گی. میڈ برین انڈیوائڈیڈ پاتې شي، او په ټیکټم او ټیګمنټم باندې مشتمل وي. لیکن موږ سره چې کوم هینډ برین دی، دریم پارټ دی د برین، هغه هم پر تر ټو حصو کې ډیوایډ شي. یو ته میټین سے پلان ویلې کېږي، بل ته مایلین سے پلان ویلې کېږي. نو مایلین سے پلان زموږ سره په میډولا باندې مشتمل وي. مایی میډولا دی د پر نیمونیک دی، او موږ سره چې کوم میټین سے پلان دی نو هغه موږ سره په پونز او سیریبلم باندې مشتمل وي. ټیلین سے پلان زموږ سره پر در په فور پارټس باندې مشتمل دی، چې پای کې موږ سره سیریبرل کارټیکس دی، بیسل گینگلیا دا، هیپوکیمپس دی، او امیگډیلا دا. ټیلین سے پلان حوالی سره آلریډی ویډیو یوټیوب چینل باندې موجود ده، د هغې لینک به زه نننۍ ویډیو کې ورکم. نو تاسو ټیلین سے پلان حوالی سره ویډیو بیا هغې ځای نه کتی شئ. نننۍ ویډیو کې به انشاءالله موږ ډاین سے پلان حوالی سره خبرې کوو، او د برین چې کوم باقایه دو پارټس دي، یعنی میډ برین او هینډ برین حوالی سره به هم انشاءالله ډیټیل سره خبرې کوو. نو ډاین سے پلان زموږ سره په درې پارټس باندې مشتمل دی. یو ته تلمس ویلې کېږي، بل ته هایپوتلمس ویلې کېږي، او دریم پارټ ته ایپیتلمس ویلې کېږي. یادولو اسانه طریقه دا ده چې ټی ایچ ای د یاد ساتئ. نو ټی د تلمس لپاره دی، ایچ د هایپوتلمس لپاره دی، او ای د ایپیتلمس لپاره دی. د ډاینسی پلان ایکسټینډ فرام د برین سټیم ټو د سیریبرم اینڈ سراؤنڈ د تھرڈ وینٹریکل. ډاینسی پلان چې دی نو دا زموږ سره د برین سټیم د سپیریئر پارټ نه، یعنی د میډ برین نه سټارټ کیږي، او د سیریبرم پورې چې کومه ایریا ده دغه ایریا کور کوي. او موږ سره په دغه ایریا کې چې کوم تھرڈ وینٹریکل دی، نو هغه تھرڈ وینٹریکل څه کوي؟ سراؤنڈ کوي. یعنی تھرڈ وینٹریکل نه ګیر چاپیره چې کوم سب کورٹیکل ایریا ده، په کې چې کوم سټرکچر زموږ سره موجود دی، هغه ته ډاینسی پلان ویلې کیږي. اٹ انکلوډ د تلمس، هایپوتلمس اینڈ ایپیتلمس. نو زموږ سره ډاینسی پلان چې کوم دی، په دې درې سټرکچر باندې مشتمل دی، چې یو تلمس دی، یو هایپوتلمس دی، او بل ایپیتلمس دی. کدی سټرکچر ته موږ له غور سره وګورو، نو دا زموږ سره کارټیکل ایریا ده، د سیریبرل کارټیکس. بیا د دې نه کوم د لاندې ایریا چې دې ته سب کارټیکل ایریا ویلې کېږي، او دا زموږ سره د برین سټیم چې کوم برنۍ پارټ یعنی سپیریئر پارټ دی، میډ برین دی. نو د میډ برین نه واخله د سیریبرم پورې دې ایریا کې چې دا کوم موږ سره سټرکچرز موجود دي، نو دې ته په شریکه باندې ډاینسی پلان ویلې کېږي. ډاینسی پلان کې چې موږ سره اوس پیرنۍ کوم سټرکچر دی، نو هغې ته تلمس ویلې کېږي. تلمس، د تلمس ویچ میکس اپ 80% آف د ډاینسی پلان. تلمس زموږ سره چې کوم دی، مطلب میجر ایریا د ډاینسی پلان جوړوي، یعنی 80% چې کوم زموږ سره ډاینسی پلان دی، نو هغه په تلمس باندې مشتمل دی. کنسسٹ اپیئر اوول ماسز آف گری میٹر وت انٹرس سپرس ٹریک آف وائٹ میٹر. تلمس زموږ سره په ټو اوول ماسز باندې مشتمل دی، او دغه اوول ماسز زموږ سره د گری میٹر او وائٹ میٹر نه جوړ دي. څنګه چې موږ موخ کې وی چې ډاینسی پلن زموږ سره تھرڈ وینٹریکل سراؤنڈ کوي، لہذا دا کوم دوه اول ماسز چې دي، نو یو اول ماس چې کوم دی هغه د تھرڈ وینٹریکل په یو سایډ باندې موجود دی، او بل اول ماس چې کوم دی د تھرڈ وینٹریکل په بل سایډ باندې موجود دی. ا برج اف گری میٹر کار د انټرمیډیټ ماس جوائن د رائټ اینڈ لیفٹ ہاف اف د تلمس. د تلمس چې دا کوم دوه ماسز دي، د
تړ وینټریکل په یو سایډ چې موجود دی او بل سایډ چې موجود دی د دې دوانو ترمنځ یو کنیکشن دی هغه کنیکشن ته سوي لیکيږي انټرمیډیټ ماس یا انټر تلمیک اډهیشن وته ویل کیږي او دا رسن اساس دی د ګری میټر نه د تلمس کوم سټرکچر دی نو هغه زمو سر صدا سي رنگ دی د دې چې کوم دا باډي پارت دی دا زمو سر د ګری میټر نه اساس شوی دی خو دې کې چې کوم دا ټاپ والا پورشن دی نو بده کی وای شیپ والی یو سټرکچر موجود دی هغه تاسو ویل کیږي انټرنل میډولری لیمینا او دا انټرنل میډولری لیمینا چې کوم دی دا زموږ سره د وایټ میټر نه سازوي او دا زموږ سره چې کوم دی نو تلمس په دری پارت کې ډیوایډ کیږي چې یو زموږ سره دا پارت شو یو دا او بل دا او دا دواړه چې کوم د تلمس ماسز دی یو یو سایډ باندې موجود دی تر وینټریکل بلبل دا دواړه چې یو بل سره کوم سټرکچر په ذریعہ باندې یو د شوی دی نو هغه سټرکچر تاسو ویل کیږي انټرمیډیټ ماس یا انٹر تلمک ایڈہیشن وتے ویلے کی گی تلمس از دا گیٹ وے ٹو دا سیریبرم تلمس چکم دین دا دا گیٹ وے پہ طور بانی کار کوی یعنی کل چھ انفارمیشن رازی نو لاول تلمس تراشی بیا دا تلمس نا چکم دے دا انفارمیشن دا سیریبرم مختلف پارٹ سزی یعنی سیریبرم کی چھ دا انفارمیشن دا پارا کم ایریاز وی نو لاول چھ تلمس تا کم انفارمیشن نا شیاغا انفارمیشن تلمس بیاغا ایریاز تا لیکی تلمس ته ټریپک پولیس آف د برین هم ویلی کیږي ځکه چې بطور ټریپک پولیس دا کار کوي په برین کې یعنی کله چې انفارمیشن نشي نو بیا هغه انفارمیشن په سیریبرم کې چې کوم مخصوص پارت ته لیږل وي د هغې دپاره ډایرکشن چې کوم دی موږ سره تلمس ورته ښیي تلمس چې د کوم اکټیویټیز کنټرول کولو کې مدد ورکوي نو هغې کې موږ سره څه دي آی کې موږ سره چې کوم دی نو اراوزل دی یعنی خوب نه را بیدارېدل آی موومنټ شو له موږ سره ٹیسٹ شو لو اسمیل شو ہیئرنگ اینڈ ایکویلیبریم داغے دا پارا آسان نیمونک چکم دے ہی ٹیکس ٹی نو ٹیکس والا ٹی چکم دے دا تلمس دا پارا دے او ایس چکم دے پشی کی دار اسمیل دا پارا ایچ دا ہیئرنگ دا پارا ای دا ایکویلیبریم دا پارا ٹی دا ٹیسٹ دا پارا ای دا آئی مومنٹ دا پارا او اے دا اراؤزل دا پارا یعنی دا ٹیسٹ حوالے سرا دا سمیل حوالے سرا یا چکم دے دا ہیئرنگ حوالے سرا یا دا ویژن حوالے سر چکم سینسری انفارمیشن راشی نو آگا تلمس ریسیو کی تلمس بیا دا تاگا انفارمیشن دا پار چپا سیریبرم کی کم مختلف لوپس کی ایریاز موجود دی نو بیا یہ آگے تا پردر دا پروسیس دا پار لی گی دا زمان سر تلمس ڈائیگرام دے دا کم چے سکائی بلو کلر اور دین دا مو سر وینٹریکلز دی دا لیٹرل وینٹریکلز دی او دا بیا تھرڈ وینٹریکل لے نو مونگ وی چ ڈین سی پر نو مونگ سر کوما ایریا سراؤنڈ کوی تھرڈ وینٹریکل والا نو بیا دا اول ماس چ کوم دے یو پ یو سائیڈ وانی موجود دے او بل پ بل سائیڈ وانی تھرڈ وینٹریکل موجود دے دی تس ویل کی تلمس ویل کی او دا بیا دوانا ماس چ دا کوم سٹرکچر پ ذریعہ وانی یو شوی دی نو ماس انٹرمیڈیا یا انٹرمیڈیٹ ماس ویل کی hypothalamus samusara diencephalon ki maujood beam structure de it is a small part of diencephalon which lies inferior to the thalamus hypothalamus chikam de no the diencephalon yo small part te چی هغه مو سره د تلمس نه لاندې موجود دی څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویډیو کې ویلو چې انفیریر مطلب دا چې کله یو سټرکچر د بل سټرکچر نه لاندې وي سپیریر مطلب دا چې کله یو سټرکچر د بل سټرکچر د پاسه وي لیټرل مطلب دا چې کله یو سټرکچر د بل سټرکچر په سایډ باندې وي دا هایپوتلمس ته نیم نه کلیئر ده ځکه چې هایپو مطلب بلو او تلمس د تلمس یعنی د تلمس نه لاندې چې کوم سټرکچر موجود دی هغې ته هایپوتلمس ویلې کیږي اټ از ا شیټ آف ګری میټر یاد ساتئ هایپوتلمس چې کوم دی دا زموږ سره صرف او صرف د ګری میټر نه ساز یعنی دی کې وایټ میټر نشته دی د نمو که تلمس خبر وکړو تلمس زموږ سره د وایټ میټر نه هم سازو او د ګری میټر نه هم سازو لیکن موږ سره چې هایپوتلمس یعنی هایپوتلمس صرف او صرف د ګری میټر نه ساز دی دی ڈائیگرام کې چکم دی نو هایپوتلمس سټرکچر مو سره موجود دی دا زمو سره تلمس شو نو تلمس نه چې دا کوم لاندې دی دا زمو سره هایپوتلمس شو دا پاس چې کوم دی نو زمو سره یو سیریبرل هیمیسفیر دی دا کارپس کیلوس هم دی د پیچوټری ګلاند از اٹچ ټو د هایپوتلمس بای ا سٹار کارڈ ان فنڈیبولم پیچوټری ګلاند چې کوم دی دا مو سره هایپوتلمس ته د سټرکچر په ذریعہ باندې اٹچ شوی دی هغه سټرکچر تاسو ویلې کیږي ان فنڈیبولم وته ویلې کیږي It is the major control center of the autonomic nervous system, endocrine system, and control visceral function as well. Hypothalamus chikum de no da zamu sara the autonomic nervous system, endocrine system, au chikum sara kam visceral function de no da ghe da para the control center pa taur bani kar kavi.
پچوټری ګلاند چې کوم د مو سره هایپوتلا مست اټیج دی لحاظ د پچوټری ګلاند چې کوم اکټیویټیز دی یعنی سیکریشن دی هغه د هایپوتلا مست د کنټرول لاندې وي هارمون سیکریشن اټونامیک افیکټ ترمو ریګولیشن فوډ اینڈ واټر انټیک سلیپ اینڈ سرکیڈین ریتمس میموری اینڈ ایموشنل بیہیویئر آر ایٹس فنکشن ہائپوتھلمس چکم فنکشن دے مو سر ان پاگ کی ہارمون سیکریشن دا غی کنٹرول چلو مو سر چکم اٹونامک افیکٹ تے یا ترمو ریگولیشن شو ٹیمپریچر کنٹرول فوڈ اینڈ واٹر انٹیک یعنی مو سر چکم تھرسٹ شو یا مو سر ہنگر شو نو دا زمو سر دا ہائپوتھلمس کنٹرول کی وی سلیپ شو دا غی سر چکم 24 آورز کی ایکٹیویٹیز کی گی سرکیڈین ریتم زاگے تے ویلے کی گی دا غی کنٹرول ہم دا ہائپوتھلمس دلان دی وی میموری شو مو سر ایموشنل بیہیویئرز نو دا چکم فنکشن دی تے ٹولو کنٹرول دا ہائپوتھلمس سر وی دا پر چکم نیمونک تے نو غد فوڈ اینڈ واٹر ہیڈ سرکیڈین سلیپ اینڈ میموری نو فوڈ اینڈ واٹر مو سر دا فوڈ اینڈ واٹر انٹیک یعنی ہنگر اینڈ ترسٹ پر شو ہیڈ کے چکم ایج تے نو غ ہارمون سیکریشن دا پر شو اے دا اٹونامک افیکٹ دا پر ٹی دا ترمو ریگولیشن دا پر ای چکم دے ایموشنل بیہیویئر دا پر سرکیڈین چکم سرکیڈین ریتم زی 24 آورز کی زمو کم ایکٹیویٹیز بھی ہاگے دا پارا سلیپ اینڈ میموری یعنی دا ٹول کم فنکشن سیزن دا زمو سرا دا ہائپوتھلمس پا کنٹرول کی دی ہائپوتھلمس سمو سرا دا ڈائن سی پلان دریم پارٹ تے اٹ کنسسٹ مینلی آف دا پینیل گلینڈ اینڈ ہیبنیولر نیوکلیائی ایپیتھیلمس سمو سر چکم دے پینیل گلینڈ بانی مشتمل لے او داغے سرا سرا ہیبنیولر نیوکلیائی بانی پینیل گلینڈ چکم دے دا زمو سرا یاد ساتے زمو پا باڈی کی دا ٹولو نا سمالیسٹ کم گلینڈ چی دے نو آغا پینیل گلینڈ دے دا پینیل گلینڈ از اباؤٹ دا سائز آف ا سمال پی پینیل گلینڈ چکم دے پا سائز کی دا مٹر دانی عمر دے The pineal gland is a part of the endocrine system which secretes the hormone melatonin. Pineal gland chukum de da zamung sara the endocrine system hissa da yani the endocrine system gland de endocrine system ha ga system de zamung pa body ki kum che khpal hormone the secretion na bad direct blood ta war kewi چونکہ دے سسٹم کے دا ہارمون دا رول دا پارا ڈک نشتا لہذا دے تا ڈک لیس سسٹم ہم ویلے کی گی اور فینیل گلینڈ چیزا مو سر کم ہارمون خارجے نواغا کم ہارمون دی میلاٹونین امور میلاٹونین از لیبریٹڈ ڈیورنگ ڈارکنس دین لائٹ اور دا میلاٹونین چی کم اماؤنٹ تے آگا کل زیاد خارجے گی کل چی تیاروی نواغا دوران کی زیاد خارجے گی اٹ پروموٹس سلیپ یاد ساتھ میلاٹونین مونگ سر سکوی سلیپ پروموٹ کوی یعنی مونگ تا چکم خوب رازی دا خوب وجہ سدا میلاٹونین سیکریشن دے دا ہیبنیولر نیوکلیائی آر انوال ان اولفیکشن اسپیشلی ایموشنل ریسپانس ٹو اڈر آر فوڈ او کم ہیبنیولر نیوکلیائی چکم دے نو آگا دا اولفیکشن سر یعنی سمیل سر داغے دا لوگ تے خو کم قسم سمیل کم چی دا ایموشنل ریسپانس وی زمونگ دا یو فوڈ چکم دے سمیل تا نو دا آگے سر تعلق لری دا ڈائیگرام زمون سرا دا ڈائن سیپلن پورا سٹرکچر مو تشو کی چی آگی دا مون سرا ہائپوتھیلمس تے دا والا تھیلمس تے او دا کم سٹرکچر چی دا تھیلمس دا پاس موجود دے او پر در ٹو پارٹس پانی مشتمل ہوں دے تا ای پی تھیلمس ویلے کی گی چی یو مون سرا پینیل گلینڈ دے کم چی دا میلاٹونین سیکریشن کوی میلاٹونین زمون سرا سکوی سلیپ پروموٹ کوی او بل ہیبنیولر نیوکلیائی دا نو ہیبنیولر نیوکلیائی چی کم زمون ایموشنل ریسپانس تے دا یو خوراک سمیل تا نو دا حقی کنٹرول کی مدد ور کوی یعنی دا حقی سمیل کنٹرول چی کم دے حقا تا ہیبنیولر نیوکلیائی پا انڈر کی دے میڈ برین چې کوم دی موږ سره د برین دویم پارت دی کوم ته چې میزن سپلان هم ویلې کیږي اټ از اے شارټ سیګمنٹ آف د برین سټیم دیٹ کنیکٹ د هاینډ برین اینڈ فور برین میڈ برین چې کوم دی دا زموږ سره څه کوي هاینډ برین اینڈ فور برین د یو بل سره څه کوي کنیکټ کوي او دا رسه حصه ده د برین سټیم ځکه چې موږ مخکې ویلو برین سټیم زموږ سره په تری پارټس باندې مشتمل دی یو موږ سره میډولا او بلانګیټا دی بل فونس دی کم چې دا هاینډ برین حصہ ده او سره میډ برین دا درې واړه کوم سټرکچر دي دا زموږ سره برین سټیم جوړوي اټ ایکسټینډ فرام پونز ټو ډاین سیپلان دا چې کوم دی د کوم ځای نه سټارټ کیږي د پونز نه سټارټ کیږي او تر کومه ځای پورې دا موجود دی د ډاین سیپلان پورې سټرکچر سیټ ته ځو د سټرکچر نه به ان شاء الله تاسو چې کوم دی د میډ برین کوم ریجن دی کوم ایریا ده هغه کلیئر شي
کم دو بلیک کلر لائن چې دی د دې ترمنس کې دا کوم ریډ ایریا د زمو سره میډ برین دی میډ برین چې کوم دی زمو سره د برین سټیم حصہ ده ځکه چې برین سټیم زمو سره په میډولا پونز او میډ برین باندې مشتمل دی نو میډ برین زمو سره د پونز نه سٹارټ کیږي او دا پاس چې کوم دری سټرکچر موږ ته په نظر راځي هایپوتلمس دی تلمس دی او ایپی تلمس دی دا زمو سره څه دی ډاینسیپلان دی نو موږ سره میډ برین د پونز نه سٹارټ کیږي او د کوم ځای پورې ډاینسیپلان پورې چې کوم ایریا ده نو په دې درمیان کی موجود وی یعنی دا والا ایریا چې کوم د زمو سره میډ برین کور کړی دا نو که پرس کوم غدی دا پارا میډیکل ټرمز چې کوم دی هغه یوز کوو نو موږ دا سویلې سیو چې میډ برین زمو سره پونس د سپیریر دی لیکن ډاین سے پرانتا انفیریر دی اٹ کنیکټس د سیریبرم وذ د لوور پارت اف د برین او څه کار کوي دا چې کوم دی موږ سره سیریبرم زمو سره چې د برین کوم لوور پارت دی یعنی هاینډ برین دی دا غي سره کنیکټ کوي اٹ کنټینز نیوکلیای اینڈ ٹریک په دې کې چې کوم دی موږ سره نیوکلیایز هم موجود دي او دا غي سره سره چې کوم دی ٹریک هم موجود دي وس ٹریک او نیوکلیای ستوي ویل کیږي یاد ساتئ ٹریک چې کوم دی زمو سره په سنټرل نروس سیستم کې د نیوران چې کوم اگزان پارت دی نو د هغې کلکشن ته ٹریک ویل کیږي او موږ سره چې د نیورانس کوم سیل باډیز دي د هغې کلکشن ته نیوکلیای ویل کیږي یعنی میډ برین کې زموږ سره نیوکلیایز هم موجود دي او د هغې سره سره زموږ سره چې کوم دی نو د اگزان کلکشن هم شته دی چې هغې ته ٹریک ویل کیږي اٹ کنٹینز سیورل ادر نیوکلیایز کالڈ سبسٹینشیا نائگرا دې کې چې کوم دی موږ سره نور نیوکلیایز هم موجود دي چې هغه ته څه ویل کیږي سبسټینشیا نایګرا ورته ویل کیږي ویچ آر ډارکلی پیګمنټډ سبسټینشیا نایګرا ورته ځکه ویل کیږي چې د نایګرا مطلب دی بلیک چونکی دا په کلر کې زموږ سره بلیک دی دی وجنه ورته سبسټینشیا نایګرا ویل کیږي د ترډ اینڈ فورتھ کرینیل نروز اوریجینیټ فرام د میډ برین یاد ساتئ زموږ سره چې کوم 12 ایئرز اف کرینیل نروز دي نو پای کې چې کوم ترډ او فورتھ کرینیل نروز دي نو هغه د میډ برین نه راوځي موږ سره ټوټل 12 ایئرز اف کرینیل نروز دي نو پای کې 10 پیر داسې دي چې هغه زموږ سره د برین سټیم نه راوځي یعنی څوک پکې موږ سره د میډ برین نه راوځي څوک پکې د پونز نه راوځي څوک پکې د میډول نه راوځي او موږ سره چې کوم 2 پیر دي نو هغه زموږ سره د 4 برین نه راوځي د میډ برین چې کوم سټرکچر دی نو هغه سلور پارت باندې مشتمل دی نو کوم پوسټیریر پارت چې دی دا ریډ کلر والا دې ته ټیکټم ویل کیږي بلو والا کلر ته ټیګمنټم ویل کیږي او دینا چې دا کوم یلو والا کلر دی نو دې ته کرس سیریبری ویل کیږي او دا کوم بلیک کلر چې دی نو دې بلیک کلر والا ایریا دې ته ویل کیږي سبسټینشیا نایګرا ته ویل کیږي دینا مخکې مونږ ویلو کله چې مونږ د وینټریکلز حواله سره ویډیو جوړول نو پای کې مونږ ویلو چې د ترډ او فورث وینټریکل درمیان کې چې کوم کنیکشن دی یعنی د ترډ وینټریکل نه چې فورث وینټریکل ته کله سی اس سیب زین هغه د یو سټرکچر په ذریعہ باندې زی هغه سټرکچر ته څه ویل کېدو سیریبرل ایکویډک نو هغه دوران کې مونږ ویلو چې سیریبرل ایکویډک زموږ سره د میډ برین په درمیان کې موجود دا او دا کم سرکولر سټرکچر چې دی دا زموږ سره سیریبرل ایکویډک دی Additionally, the substantia nigra itself is made up of two anatomically and functionally distinct portions. بیا چې زموږ سره کوم substantia nigra دی هغه به ذاتي خود د یو دوو پورشن نه ساز دی چې د هغه پورشن چې کوم دی یو مخصوص سټرکچر هم چ دی او هغه چې کوم دی یو مخصوص فنکشن هم کوي د substantia nigra pars compacta and the substantia nigra پارس ریټیکولیټا دا دوه چې کوم دی زموږ سره بیا پردر ایډیشنل چې کوم دی نو پورشن دی په سبسټینشیا نایګرا کې ډوپامینرجیک نیوران ایکسټینډ فرام سبسټینشیا نایګرا بیا زموږ سره چې کوم سبسټینشیا نایګرا دی نو دا د دې لپاره هم دی چې د دې ایریا نه موږ سره یو نیوران چې کنه دا ایمرجینګ کیږي یا یو نیوران د دې ځینې را سٹارټ کیږي او هغه ته ډوپامینرجیک نیوران ویل کیږي خو دا ډوپامینرجیک نیوران چې کوم ته زموږ سره بیا د سبسټینشیا نایګرا چې کوم دوه پارت سی پای کې د کوم یو پارت نه د دې ایمرجینګ کیږي د کمپیکټا پورشن نه یعنی سبسټینشیا نایګرا پارس کمپیکټا ولا کوم پورشن چې دی نو دا غنه موږ سره ډوپامینرجیک نیوران دا غي ایکسټینشن کیږي دا هغه چې کوم ته نو را سٹارټ کیږي یا راوځي The loss of these neurons result in Parkinson's disease. او که پرس که دا نیوران ڈیمیج چی نو دی نیوران دا ڈیمیج که دو دا وجه نا یو ڈیزیز که اس کی گی هاگ ڈیزیز تا پارکنسن ویلے کی گی Substantia nigra is involved in the integration and selection of voluntary behavior. زمو چې کوم voluntary behavior دی د هغې selection چې کوم دی د چا د کنټرول کې دی د substantia nigra دی یعنی زمو چې کوم muscle movement دی
د هغې چې کوم دی وولنټري کنټرول د سبسټنشیا نیګرا کنټرول کې دی، نو که پرس که سبسټنشیا نیګرا نه کوم نیوران راوځي ډوپامینرجیک نیوران د هغې ډیمیج وشي، نو پارکنسن ډیزیز کې چې موږ سره کوم پیشنټ وي کوم پرسن وي د هغه چې کوم موومنټ وي هغه به څه وي ابنارمل وي، یعنې د هغه چې کوم مسل دي هغه به څه وي سټپ د هغې به سټپنس کیږي، یعنې هغه مسل به د هغه څه وي لاک به وي. د ډایګرام دی کوم چې دغه حوالې سره دی د برین د مختلف پارټس حوالې سره آدر ڈیمنگ ڈسکس کو